رحمان الرحیم ډیر ښه سوال دی وکړه په ځای سوال دی وکړه ځکه چې دغه دی موږ څومره د کرکټ مینهوال چې دي څومره بلکې زیاتره په ذهنونو کې دا سوال تاویږي چې یو لوبغاړی به په کوم معیارونو باندې لوبډله ته انتخابوي. اول خو یو لوبغاړی موږ د اوسني فوم ته ګورو، مطلب د اوسني څه رقم فوم کې ده، څه رقم کرکټ کې ورسره د هغه فوم سره د هغه د موږ تخنیکی برخه ګورو، د هغه تکنیکي برخه ګورو، د ټیکنیک څومره صحیح دی، د ټیکټیکل څومره صحیح ده، ټیکنیکل څومره صحیح ده، د کرنټ فارم څه شته. په دوم نمبر کې موږ د فاسټ پرفارمنس ګورو، تیر پرفارمنس تیره کارکردګي لري څه ده. په تیره کارکردګي کې بیا موږ دا شی ګورو سیدای د دې چا خلاف دا تیره کارکردګي څه کړي، د چا خلاف یې کړي ده، په کوم ځای کې کړي ده، په کوم ولایت کې کړي ده، او د چا خلاف یې کړي ده. بیا د تیر پرفارمنس کې دا شی موږ په اړه زیات ضروري ده. دوم سیدا موږ د ټیم بیلنس ته ګورو، دریم موږ د ټیم بیلنس ته ګورو چې دای د موږ په دا کوم ټیم سي کوم موږ جوړو، په دې کې دای څومره متوازن ده، په دې لوبډل کې د انتخاب سیدا څومره برابر ده، څومره مناسب ده، څومره نامناسب ده. څلورم موږ کوم ملک ته روان یو چې هغه ملک مطابق دغه لوبغاړی د موږ لپاره څومره ضروري ده په لوبډل کې. موږ د آی سی ای ملکونو ته ځو که موږ یوروپ ته ځو، کوم ملک ته موږ روان یو چې دغه لوبغاړی موږ انتخاب کوو هلته موږ ته څومره مفید. پنځم موږ د لوبغاړي فټنس ګورو چې دا څومره فزیکل فټ ده، هغه لوبغاړي چې د سره په څنګ کې ولاړ ده او امتحان ورکوي یا ټرایل ورکوي یا میچونه سره کوي دغه په مقابله کې دا څومره فټ ده. پنځم موږ د ډسپلین ګورو، شپږم موږ د ډسپلین ګورو، د دې ټیم کې د دې ډسپلین د کرکټ ډسپلین ګورو. ډسپلین څه ده؟ البته دوه قسمه ده، یو د دې له کرکټ نه علاوه د باندې ډسپلین ده، یو په کرکټ کې دننه ډسپلین ده. هغه د کرکټ ډسپلین چې ده هغه پلان از ایگزیکیوشن ده، مطلب چې دی پلان څومره عملي کوي، دی د پلان د عملي کولو څومره توان لري، هلته دی چې دا مینټلي څومره قوي ده، سترانګ ده، دی چې د یو پلان څنګه په پریشر کې دی څنګه لوبه کولی شي، دا د ده د کرکټ ډسپلین دا ګورو. دغه شپږ هغه معیارونه دي بنیادي چې موږ په هر لوبغاړي کې ګورو او له هغه نه بعد موږ د لوبغاړو سلیکشن کوو. ځکه وګو که دا سلیکشن او دا معیارونه موږ سر ته ونه رسو، موږ په یو لیول باندې دومره کارکردګي بیا نسو کولی لکه څنګه چې نن سبا افغانستان مخ په وړاندې روان ده او ټوله دنیا چې ده د افغانستان کرکټ ته شاباسی وایي. که د ملي ټیم د ټاکنې خبرې سره وکړو، نو د ملي ټیم ټاکنه چې ده دا اوس نه ده روانه چې موږ خلک یې اوس دې ته ګوري چې دا اوس کومه لوبډله انتخاب سوم ده، همدغه ساعت باندې د دې فیصله سوي، خلک به سره سلیکشن کمیټي به کېناستلي، همدا فیصله به کړي چې بس ملي ټیم د همدغه دغه د انتخاب دي. ملي ټیم انتخاب هلته شروع سو، کله چې انضمام کوچ او دوبۍ کې د موږ میچونه شروع سو، موږ انضمام ته یو دېرش کسان دوبۍ ته ور ولېږل. سه انضمام د دې ملک د دې کرکټ ټیم د نېشنل کرکټ ټیم هیډ کوچ ده چې د ټول لوبغاړي وګوري، یو متوازنه او تکړه لوبډله تر روان ورلډ کپ پورې انتخاب کړي. تر هغه وخته پورې په هغه وخت او تر دې ورلډ کپ پورې موږ درې څلور میاشتې لرلې. بیا یو دېرش لوبغاړي که تاسو خیالي موږ یو دېرش کسه کړه چې د زیمبابوې خلاف هم موږ ولوبول ټول، بیا هم له یو دېرش لوبغاړي چې دي انډیا ته ولېږل، بیا هم له انډیا کې له یو دېرشو لوبغاړو نه موږ تر اتلسم کړو، بیا هم اتلس انډیا ته ولېږل، اتلس نه موږ پنځلس کسیز لوبډله انتخاب کړه. په دې ټول انتخاب کې سی وو زیات اهمیت سی وو انضمام ته ورکول شوی وو. او په دې وجه باندې سی انضمام د موږ د سلیکشن کمیټې غړی هم ده او ورسره د دې ټیم هیډ کوچ ده. د اخیری ورځې ذمهوار چې ده هغه انضمام ده سی میچ بایللی کې ګټلی. له سلیکشن سره سره سی یو سلیکشن کیږي سی دا ډېر ضروري ده سی یو ښه سلیکشن وسي. دوم ضروري سی ده هغه تیاری ده چې د کوچ له طرفه وسي. په دواړو کې کوچ ته اهمیت ډېر ورکول ضروري دي، ځکه که په سلیکشن په انتخاب کې ته هیډ کوچ ته صحیح دغه د زړه دغه د سوچ دغه د پلانینګ مطابق ته لوبډله ورنه کې، هغه لوبډلې ته دومره متوجه کېدی نه سي، هغه نور سوچونه دغه په ذهن کې راځي. دوم هغه ته کوم تیاری سي غواړي او کرکټ بورډ هغه جي ته ټیم ورته بونه ځي او هغه تیاری سهولتونه ورنه کې، هغومره امکانات ورنه کې، بیا هم د یو کامیاب کوچ نه سي جوړېدی. دوی دواړو کې اول کرکټ بورډ نه مننه کوم چې په تیاری کې مکمل انضمام ته څومره څه غوښتي هغه ورکړي، او سلیکشن کمیټې نه مننه کوم چې هغه انضمام څه ویلي دي، هغه د انضمام سره منل شوي دي. نو انضمام په دې کې کانټریبیوشن ډېر زیات وو او دې کې موږ زیات کوشش کوو چې انضمام ته هی زیاته توجه وکړو.
او هغه لوبډله سی و انتخاب سوله او او دی ورلد کپ او دی ایشیا کپ لپاره دی دا وک پروسیس یو دا د سلور میاسي پروسیس دا نوې نو چې موږ صرف ایشیا کپ نو مخکې د لوبډله اعلان کړو مسکلن ټیم انتخاب ته نو مسکلن ټیم انتخاب سی کله موږ لوړ کپ نه شپږ میاسي مخکې دا پروسه شروع کړه په سلور دیس فلایتونو کې موږ د دې سلیکشن شروع کړ بیا موږ د سلور دیس فلایتونو کې سی اوپن ٹرائل په نوم باندې سلیکشن وکړ بیا موږ نه د زون تر واستل زون کې مسابقه وکړې هغه زون نه هم موږ لوبغاړي بیا سیدا یو سلوشن لو یو سلوشن نو پندش په تکړه بیا پندش په نو څو څلور کسان کړه دیو بیا سکل ورک ان مطلب دیو په مهارتونو کار شروع کړ دیو په فټنس هم کار شروع کړ دیو په فیلډینګ او بولینګ باندې کار شروع کړ دغه نه رستم بیا نوري مسابقه ورکړې د قبر پښتونخوا له ټیم سره دلته مرتبه وته بیا هم سیدا ټیم سیدا شل کسه کړ هغه شل کسه ټیم موږ تر تر انډیا پورې بوته بیا هم راوسته تر بیا هم انډیا ته بوته تر ګریټ نوئیډا کې شپاړس مسابقې وکړې شپاړس مسابقې نه رستم موږ په دې وتوانېدو چې پنځلس کسیز لوبډله ورلد کپ ته انتخاب کړو موږ تیارای یو د موږ سلیکشن بالکل پر ځای باندې وو څه سوچ چې موږ کړی وو هغه سوچ مطابق موږ په ځای باندې لاړو بدبختانه د موږ ګروپ سی وو ډېر قوي ګروپ وو څنګه کې پاکستان او سریلنکا سي دي کنډیشن د موږ نه زیات مهارت او ډېر پوهېږي په دې کنډیشن کې هغه ډېر زیات موږ نه لوبېدلې دي او د هغو سره موږ پوره کوشش وکړو چې مسابقې وګټو موږ ټارګیټ هم وو چې موږ به اولنۍ دوه مسابقو کې مسابقه ګټو خو نه شو ورلد کپ نه مخکې د آی سی سی رپورټ دا و چې دې ورلد کپ چې دي دوه ټیمه فیوریټ دی انډیا یو افغانستان نو کرکټ د کله بایلو کله ګټو کرکټ سی دي خپل اصول لري خپل سلیکشن لري دنیا په هر ټیم کې سی دي دورونه راغلي دي دنیا په هر ټیم کې دي هر چا خپل راغلي دي خو البته په استعداد باندې راغلي دي که استعداد چیرته نه وای دا ټیم ورلد کپ ته ول نه ستلای کوالیفیکیدای دې ټیم دومره کپونه دې ملک ته نسو ګټای دې ټیم سی دا په ورلد کپ کې پلان چمپیئن شپ نسو ګټای نو دا ټول سی دي هر څه په استعداد روان دي ډیر شفاف روان دي او د دې خلکو ته د دې اطمینان ورکوم سیدا به ان شاء الله په آینده کې هم شفاف راو کوم لوبغاړي سیمه ټاکلي ټول نه غوړو هغه معیارونه سیمه په کې پلیئر کې ګورو هغه ټول معیارونه وخت وخت سره لکه اول هم لوپن ټرایل کړ بیا هم مسابقات ورکړه بیا هم سیدي بیا هم په دوی باندې تخنیکی کار وکړ بیا هم مسابقات ورکړه بیا هم لوبډله انتخاب بالکل نس کلن لوبغاړي سیدي دا مونږ د موږ په ملک کې مغټه مسله ده سیدا میچور یو خو دا د عمر کرکټ ده سیدا ته هر وخت نسی کوه عمر د نس کلن نه د آی سی سی په ریکارډ کې زیات څه بست بیا نسی کولی دا په دې کې برخه ته نسی اخیستی هر وخت به ته نوی ټیم جوړې هر وخت به ته کوشش کوې چې نوي الکان په انتخاب کې او هغه دومره میچور کوي چې هغه هغه کوالیفای وکړي ورلد کپ ده چې له ټول ایشیانا دوه ټیم ځي هغه هغه کوالیفای وکړي بیا په کوالیفیکیشن کوشش وکړي چې ورلد کپ کې تر یو حده پورې پرفارمنس وکړي د ټول دپاره یو منظم پلان جوړیږي تیاری کیږي تر اوسه پورې په دېش کې موږ کامیاب شوي اوس که تاسو وګورئ د افغانستان دغه ولس کلن ټیم د ولس کلنو کوم مسابقات سره روان دي د هم د دې لپاره دي چې را روان دي 2018 کال ورلد کپ لپاره موږ سره کم د نس کلن ټیم تیار ځکه اوس د موږ د نس کلن ټیم کې سي دي تقریبا تر یو لس نه تر دوه لس کسانو کې سي دي د عمرونه زیات دي موږ سره دوه درې دي سي کسان دي چې هغه موږ شپاړس کلن ټیم یې سکال پروس کال لوبولې ده هغه کولی سي تیر ورلد کپ کې خو نور څومره راتلونکي ورلد کپ کې او دا نور څومره ټیم باقي ټیم سي ده دین اوس نه کرکټ بورډ په ولس کلنو باندې کار شروع کړی ده مننه ترې کومه ډومیسټک کرکټ ډېر زیار وایسته په دې کې ټول ولایتو کې وکړه اوس د زون په سطح باندې روان دي او امید لرمه چې ښه لوبغاړي به لاسته راځي مداخله خو کیږي کرکټ سي ده ورځ په ورځ باندې پر مخ باندې روان ده ورځ په ورځ باندې مشهور کیږي د انسان هغه څلور پنځه خواهشات چې د زندګي غټ خواهشات دي نارمل فطرتي هغه په کرکټ کې اوس خالقی نی زه کرکټر سمانو ما په عزت دا شهرت دا پیسې دي ټي وي دا مطلب ډیر هغه د انسان فطرتي خواهشات دي خلق واړی سی اوس د کرکټ کې خامخا یو سپارښت مو کې له خالقونه خو سپارښت کپرزای چې مطلب لو واړی دي تکړه دي ټیلنټ دي هغه کوم مهارت سي دي موږ دي هغه پوره کوي ولنه پر ځای باندې یو ملک ته خدمت د خوسینی بیا موږ نه ورسره منو
هغه کې مونږ باندې هیڅوک فشار نشي راوړی او خدای دې چاته نمره وسنه ورکوي چې مونږ باندې فشار راوړي. پاتې سودي ادارې له خوا نه د چیرمین نه مننه کوو، له سیو نه مننه کوو. هر وخت له مونږ سره ډېر کوآرډینیټیو دي، ډېر سپورټیو دي، له مونږ سره هر وخت منتدا ویلي دي چې شفاف سلیکشن وکړي، شفاف سلیکشن وکړي. مونږ هم شاته تلل ولاړ یو، هر جنسي پریشر یې مونږ سره ولاړ یو. مونږ د نو لوبغاړو لپاره څوک چې غواړي چې د افغانستان کرکټ نولس کلن ټیم ته راشي، ولس کلن ټیم ته راشي، دا دا دی بالکل عید را دسی د خپل ولایت سره د ځان رجسٹر کړي، د خپل ولایت کې د ٹرائل ورکړي، خپل ولایتي لوبډله کې د ځان انتخاب کړي، د ولایتي لوبډله نه دی کې دسی نور ولایتو سره لوبې وکړي، هسې د زون لوبډله ته راشي، د زون لوبډله کې د کوشش دی وکړي چې ښه وځلیږي. همداسې به د سلیکټرانو په ذهن او په نظر کې هم راځي او مخکې به سوچ ورته کوي. او پاتې سو هغه کوچ چې دوی د ولایت کې لوبه سره کوي، زون کې هغه کوچ سره لوبه کوي، د هغه نظر هم موږ ته ډېر زیات ضروري. هغه ته موږ ډېر اهمیت ورکوو چې هغه موږ ته د لوبغاړي باره کې وایي چې یاره دا لوبغاړی ډېر ښه ده، هغه بیا موږ په خاص توګه باندې ګورو او د مخکې د پرمختګ لپاره سوچ ورته کوو.